الحمد لله الذي جعل النار على خليله بردا وسلاما وأنزل على عيسى بن مريم ما وأسمع الكليم على الطور سيناء وهيا وكلاما وسخر لسليمان ريحا وإنسا وجنا وطيرا وغماما وكشف عن أيوب بعدما غلب عليه مرضا وسقاما ونجى يونس من الغرق بعدما مكث في بطن حوت 40 يوما ورد على يعقوب البصر بعد إذ جاء البشير بشيرا وإماما وقرب محمدا حبيبا بالمعراج قاب قوسين إعزازا وإكراما أزلي أبدي أحدي صمدي سرمدي في الذات والصفات ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا ورفيعنا ورفيقنا وشفيقنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وإمامنا وإمام الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أستفتح بفضلك وكرمك بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون آمنت بالله صدق الله العظيم لو كان بيان كتاب الله تشددا لو كان بيان كتاب الله تشددا فأنا بفضل الله أول متشدد خلق الله للحروب رجالا خلق الله للحروب رجالا ورجالا لقصعة وثريد درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم على جميع واجب الاحترام ذی قدر علماء کرام طلباء عظام اور تمام حاضرین و باقی تمام سامعین عظام ستاسو بدی کلی او دی محلہ کی دیو سو زوانانو مسلمانانو دواده خوشالی را روانه دا خلق پا ودنو کی دمامی کئی کنجریان راولی دمان راولی اللہ مخبکی او دا اللہ رسول مخبکی او دا اللہ اولیاء دوستان مخبکی بلکہ دا اللہ بندگان مخبکی خدا دیر دا خوشالی خبر دا چی دی فرفتن دور کی داسی ملگری پا نظر باندی رازی چی آغی خپل ودونا دا قرآن و سنت پا بیان بانی خکلاور کئی وادا کول دا کمال نده ودونا یهودیان نسوارا مجوسیان دهریان مشرکان کافران دا ټول کئی بلکہ دا زناورم ودونا کئی دا بہار موسم کی راغنڈی گی نر او خزا یوزے کی گی دا پرندے اوزان لجال جوڑے واغی کی بچی راوڑی وعد کول کمال نده بلکہ وعد دا پیغمبر پا طریقہ بانده کول دا کمال لے عام خلق ودونا خو پدی غرص کئی چیارا دا سڑی خزی تا ضرورت دے او دا خزی سڑی تا ضرورت دے منگوائیو دا خبر رستو دا من مسلمانان چی ودونا کو پدی غرص بانده کو چی دا زمون دا پیغمبر او دا سوالاک انبیاء کرام و طریقہ دا قرآن کریم کلا دا آدم علیہ السلام دا وعدہ تذکرہ کڑے دا کلا دا ابراہیم علیہ السلام دا وعدہ تذکرہ کڑے دا دا مونگو تاسو توی چی دا وعدہ کول دا دنیا رسم و رواج نرے بلکہ دا عبادت دے او دا دین دے منز عبادت او دین دے نو دا پیغمبر پا طریقہ باندے بکے
حج عبادت او دین دین او پیغمبر په طریقه باندې بکې، روزه عبادت او دین دین پیغمبر په طریقه بکې، نوادم عبادت او دین دے دابم د پیغمبر په طریقه باندې کې. بعد وخت کې مونږ مسلمانان کوشش وکړو چې مونږ خپل ودونه د قران او سنت پر رڼا باندې رنگو، خو رکاوټونه مخې ل راځي. کله پلار رکاوټي، کله مور رکاوټي، کله ورور شي، کله یار او دوست عزیز او تربور شي. یره وې څوک منو دی خپه کما، او بعد وخت کې د خپل مور پلار د وجه نه بچي ګنا ته مجبور شي. زمونږ یو استادو هغه وی یو الک سره مې خواري وکړله، خیسته مبارک ګیره یې پرېښوا. څه وخت تیر شو نو وی چې بیا به راتلو نو ما سره نه میلاوېدو، لرې به ناستو مخ به پټ کړو زړوکې باندې. وی ما ملګرو ته وی چې دا پلان کې مخ پټې ولې فالج والې دی، څه تکلیف دی ورته؟ ما ته وی چې مولانا صاحب نه سم دم دی خو یې ګیرې خریلې ده. مې چې ولې؟ وی مور ورته وی چې ګیره مه پرېږده، که ګیره دې پرېخوا بیا به څوک رشته نه درکوي. وسې ګیره خریلې ده چې واده مې وشي. هسې تاسو سوچو کوئ دا خریلې د واده نه ډېر پاتې دي که ګیرې والا پاتې دي؟ دا خریلې ډېر پاتې دي، ګیرې والا ولا الله ودونه ورکړي، د پیغمبر طریقې ژوندی کړی ده. اے دا الله په دین باندې غیرت وکړه. خیر دې دا مور دې خپوي، خیر دې پلار دې خپوي، خو الله مخفه کوا، الله مخفه کوا. اوی دین ځان کې راوالا، دین ځان کې راوالا. خیر دې تکلیف برازي، پلار بم بدره دی وی، مور بم وی، کې دې شي د کور نه دې مشړی. خو کچر تا په دین باندې ځان کلک کو، د دې خبرو پروا دې ونه کړه، الله بدل رشتم خیسته در کی او عزت بم در کی. لکه ابراهیم علیه الصلات والسلام دا کوم آیاتونه چې ما ویلو دې مناسبت سره خبره کوم. ابراهیم علیه الصلات والسلام د دین آواز، د توحید آواز غلا غولو تولونا لوی رشته، نزدې رشته د پلاروالی، والد محترم یې مخې له دیوالو ګرځېدو. بچیا دا خبرې به نه کې، زما عزت ته خطره ده، زما کرسۍ ته خطره ده. ابراهیم علیه السلام بیان کولو کولو د توحید په جرم باندې، ابراهیم علیه السلام د پلار د کور نه جلا وطن شو، هورته وغورځولو، بیا یې جلا وطن کو. تکلیفه یو نه بل زیاتیږي، لیکن خلاصه دا ده چې ابراهیم علیه السلام پلار خپه کو، خاندان عزیزان تربوران رشتہ داران ملکان نوابان خانان بادشاہ وزیران گورنران ټول خپکړم، الله خوشاله کو، الله په هغه نعمت کو چې د وقت د بادشاہ زومی وګرځولو. رازه داسې رشتہ دل درکما، داسې بیبی بدل درکما چې په ناز او نخره باندې د پلار په کور لوی شوی دا، او داسی بی بی دا چې دا غیب اولاد کې به د کائنات امام پیدا کوما. سبحان الله. ابراهیم علیه السلام را روان دی، هجرت کوي،
دغه وخت کې دې دې ور سره خپل یو بی بی دا چې د تر لورم د سارا رضی الله تعالی عنها دا د اسحاق علی السلام مور دا لار کی په مصر باندې تیریږي د مصر د بادشاہ دا قانونو چې چا سره به زنانه روانه وا کچره دا به خور وا ترور به وا نو بیا به هغه زنانه سره بدکاری کولا خو سړی ته به سنوي خو کچا سره به بی بی روانه وا نو اول به ولا خاون وجنلو بیا به زنانه سره بدکاری کولا ابراهیم علیہ السلام ته چې پته ولګی دا نو بی بی تا وی کتا نه تپو سکو چې دا سوک دے تبوی دا زما رور دے کمان تپو سکی چې دا سوک دا زویم دا زما خور دا دا دروغ ندی زکا دا دینی رور و دینی خور دی پینزه قسم خوین دی دی یا خور دا چستا دا مور و دا پلاروی دی سر نکاح حرام دا دو ایم آغا دا چستا دا پلاروی دا مورا نوی اغی سرم نکاح حرام را در ایم آغا دا چستا دا موروی دا پلارا نوی اغی سرم نکاح حرام را سلورم رضائی خور دا اغی سرم نکاح حرام را او پینزم دا ټول مسلمانان خپلو کی ورونو خویندی دی انما المومنون اخواتون دا زما دین کی ملگره دا بارحال بادشاہ زورا ورش بی بی بوتلا حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام دا انبیاء کرام و سنت دالی چھ تکلیف راضی مشکل راضی نو اللہ سر رابط کئی مو خوب دے بانے کمزور او چھ مونگا غمونو کې مشکلاتو کې لاندې مخلوق را مدد کو داغی نا مدد غواړو الله مبری خیرین الله سرا فوری رابطه کې شو الله جل جلاله تا په مانز باندې ودریدو زکر داد انبیاء کرام و سنت دی نبی علیہ السلام بارک فرمائی اذا فزعه امر بادر الی الصلاة اللہ پیغمبر تبا غم را گئے مشکل را گئے مصیبت را گئے نو اللہ لب اپ مانز باندے ادری دو من خو من نبی جنو لوے لوے غمون دے خو من اللہ ہیروی منزران ہیروی زکا مونگا یقین پا آمالو نشتا زمونگا یقین پا اسباب و مادیات باندے دے اعمالو بانی یقین کوئی او بی بی لارا بادشاہ ظالم دے ظلم کئی بی بی فوری او دس کئی او موس کئی او بی آلاس پور تکڑو دعا کئی امام بخاری رحمہ اللہ دا دعا نقل کڑے دا وی اللہ انی آمنت بکا و برسولکا و احسنت فرجی الا علی زوجی فلا تسلط علی الکافران وی اللہم اے اللہ چاہتا آواز کئی جواب راکی کنے یار چاہتا آواز کئی اللہ تا آواز کئی اللہم دانوے چیز مازور اور خاون دارا مدد شیم
اے زما زور ور نیک نوح علیہ السلام را مدد شی، زما زور ور نیک آدم علیہ السلام را مدد شی. نانا اللهم اللهم اے اللہ اے اللہ. او بیا ډیر او خيار بی بی دا و ان كنت تعلم انی آمنت بکا و برسولکا و احسنت فرجی الا علی زوجی. وسیلی پیش کئی وسیلی مونبان خلق بدنام لگئی وی دا وسیلی نمانی. نانا مونگا وسیلی منلو والایو آغا وسیلا چی دا اللہ کتاب ذکر کڑی دا او دا نبی فرمان ذکر کڑی دا آغا وسیلی منلو تا مونگا تیاریو او آغا وسیلا مونگا نمنو دیوال تیرا بغو چی دا قرآن نئی نشی ثابتو لے او دا نبی دا فرمان نئی نشی ثابتو لے. حاجی بی بی وسیلہ پیش گئی اینا کنتا تعلمو انی آمنت بکا. اے یو وسیلہ دادا اسماء حسنا پیش گئی دا اللہ کلی نمنا زکا اللہ وی وللہ الاسماء فدعوه بها. اللہ وی زما خکلی خکلی نمونا دی مانا زما دا نمونو پا وسیلہ بانے وبارا. قول دو اللہ اوی دو الرحمن ایم اما تدعو فلہ الاسماء الحسنا. سبحان اللہ. اللہ وی خکلی خکلی نمونو بانے مانا وارا. نو یو وسیلہ پیش گئی اللہم اے زمان اللہ زخستا محتاج بندے ما آجزا بندے ما اللہم. دوی ما وسیلہ علم خداوند پیش گئی این کنتا تعلمو کتا تا پتا دا یعنی تا عالمی استا علم تا تا وسیلہ کی پیش کو ما. درے ما خبر دادا آمن تو بکا و برسول کا ما ایمان روڑے دے تا بانی چت یوی استا دے پیغمبر بانی. بلا وسیلہ پیش کے چی و احسن تو فرجی اللہ علا زوجی. یا اللہ زخو حیانا کا غیرتی خزیما ما تا پردی سڑی گوتے ندر آوڑی بغیر دخاونا. یا اللہ دا وسیلے تا تا پیش کو مچی فلا تسلط علی الکافر عدد کافر نمی پامان کی. سبحان اللہ. زیم دائیو یوٹک ددی بی بی دخلی نراوتو دازم کی واسمانو نیزان سر جڑا قولا. دا خدا سے دعا ندے لکا مجھے اللہ مربان آتینا فی الدنیا خبر ختمت یا اللہ مو بخدم پا مخرا کا گو دازی دعا ندے دا یو یو ٹکے دا دی بی بی دا خلین روزی دا غرون جڑکی دا زمک اسمانون جڑکی بس دا بی بی دا خلین دا خبر چی روو تا او یقین سر دا بادشاہ خلیل زگون رال لو بادشاہ زمک رو نیولو چی روی نیولو ان قریب و چی بادشاہ مڑوے بی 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 اللہ تا متوجہ شو. یا اللہ کم مڑ دیکو پا مائے خلق رات پیچی دا خو دی مڑ کو بادشاہ زمک پرے خو بی ای دوبارہ ارادہ اکڑا بائی سڑے کمقلوی
بیماری رالا لاڑا دے پین پوئگی دا رالا سنگا و لاڑا سنگا خوشحالی رالا واپس لاڑا غم راغے ختم سو چکا خوشحالی سنگ رالا سنگ لاڑا غم سنگ رالو سنگ لاڑا لگ سوچ کوا دے خبر دو دا سلف و بارک رازی چکل بے اس و خر سورلے لتی شروع کے آب موگی سرو تڑلو بیا بغاڑ تکے نہ سوچ بے بولو چی دا مال اللہ دا کمی گناہ سزا را کئی خل کو سر ڈیر فکر نو بادشاہ دوبارہ لاسوا چلو بیا بی بی امدغا جڑا اوکڑا بیا بادشاہ زمکی رونی ولو بیا بی بی وی اللہ مڑے نکی بیا زمکی پریخو دریم ظلم لاسوا چلو بادشاہ پوئی شو چی دا خبر سخت را او دالوی خلق دے ددی عزت لٹکول سوال نہ پیدا کی دا اوچت خاندان دے نو بادشاہ دے سارا رضی اللہ نحالا انعام ورکو انعام والا بادشاہ دا ورکو جخ پلا نیاز بینا بچے حدیث کی راضی و اخدمہا حاجر خپلا بچے حاجر والا ورکا چھ دا خوز ما لردا ما پناز و نخربانے دا دے پرورش کر دے نئی گرمی لدلی دا نئی اخنی لدلی دا نہ دلوگے نہ خبر دا نہ دتند نہ خبر دا خدا سو ڈیر لوی خلق یہ نو چلو دا زما لور بستا نو کرو خادمی سبحان اللہ بس بات بی بی را روان دا حاجرا پیغلا نو جوان جنے دلاس ننی ہو لے دا خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام پا منز باندے اولاد دے منز کئی او منز کے چکلا بی بی اولی دلا وردوی مہیم مہیم سچلو شو داتا پوزکا کئی چیز مندہ کی ددا چھ عالم الغیب سوک دے حضور و عالم الغیب سوک دے الہ العالمین و عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا اللہ و علم دا غیب ما سخلیز دا علم دا غیب چالا نورکو ما یو امباء الغیب دے یو علم غیب دے علم غیب اللہ چالا نورکی امباء الغیب پیغمبرانو لکی تلک من امباء الغیب نوحیه الیکا اللہ وید غیب خبرنا درکو ما خود غیب علما ندرکو ما انبیاء کرام عالم الغیب ندی اللہ اللہ نبی ابراہیم علیہ السلام وی مہیم مہیم سچلو شو نبی بی ورد وی رازا رازا رد اللہ قید الکافر فی نہره اللہ دا کافر آغا غصاد آغا منصوبہ سمندر کی لاؤکڑا اللہ زماد حیاء زماد عبرو زماد عزت و دا غیرت محافظ دے اغ حفاظتو کو او دا الاس کے دا نیاز بینا بچے حاجر رالا خزمت دا پارا راکڑا ابراہیم علیہ السلام خوشحال شو اے اللہ ور تو خولا دا بادشاہ لرب دنو کرکما بیا زمانہ تیرے دلا سارا رضی اللہ نا دو عمر نزیات دا او دا دی اولاد نشتا نو دے پا خاون بانی خپشوا چھ زما دا خاون اولاد نشتا دا پلار کور نراو تے دے دولا سد وقت پے بے وطن و مسافر دے سبکے گے
نزڑے و ترسے دو نو حاجر آزاد کڑا ابراہیم علیہ السلام لے پنی کعبان ورکڑا سبحان اللہ چین پنی کعبان ورکڑا اللہ خوڑیر غیرتی بادشاہ رے حاجر بم جڑلا او سارا بم جڑلا اللہ جل جلالو دبئی جڑا گانے کو لے فریاد نبے کولا یا اللہ اولاد یا اللہ اولاد ابراہیم علیہ السلام باواز کولو اسماعیلو اے اللہ زماد دی بی بیانو دا جڑا خو قبول کا اللہ جڑا قبول کڑا س زمانہ چ تیرا شو اللہ مہربان حضرت حاجر رضی اللہ عنہ لا بچے ور کو اسماعیل سبحان اللہ اولاد ولا ور کو چ اولاد ور لا ور کو نو دا خود واڑ بنی وی نو دی خبگان رالو نو اللہ جل جلالہ ابراہیم علیہ السلام توی زما خو یولوی ارادہ دا زی یولوی ارادہ کی روان ما زما یو ارادہ دا زد حاجر نالوی کار غستن کے ما دا دوار بی بیانی جدا کول واری دیل با مولا دورکو ما اس خبرن دا خدا بی بیانی جدا کول واری حاجر موچت بی بی دا دا بادشاہ لور دا نیاز بینا دا خسارا ستاد تر لور دا خدا سر غمون گال لی دی حجرت در سر کڑے رے چلو دا بی بی دل تا پرے دا دیکھو حجرت کڑے دے حجرت لوے سواب دے چلو دا حاجرم چی مہاجر شینو زدا دیزی نبوزا دیزی نبوزو دا پچونے بچے دیم زان سر بوزی دوارا را روان دے ابراہیم علیہ السلام دے بی بی دا ناوے او پچھونے بچے اسماعیل علیہ السلام ورسر دے مزل کے جبریل علیہ السلام رہنمائی کئی حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ البدایہ والنہایہ کی ذکر کڑی دی یوزے کے باغن او چنی ولید دے خلیل اللہ وے او جبریل دازے بے وے مخ کے رازا بلزے کے باغن ولید لوے دازے بے وے نا مخ کے رازا بلزے کے باغن اولید الوئی دازے بھئی وئی نامخ کے رازا مخ کے رازا تردیزے چھ حرم لرالل خانہ کعبے لرالل دائیو دشتاو بیابانو خانہ کعبیو ڈیرے پادشوی واسلا بنابت اتلل راتل خوارولا بس صرف دائیو ڈیرے وادل تیو ببرو نوا نو جبریل علیہ السلام وردوئی دا خلیل اللہ خیال کم دازے ندے چی دازے بوی نو پدے زیکی ورد جبریل علیہ السلام وید اللہ خلیل اللہ دیزے حکم کڑے دے سبحان اللہ سبحان اللہ سخ امتحان دے اے زڑنا وینی ساسی دل تکے سوک سڑے نشتا دیل آباد روٹے غم کم زینہ کے دو بو غم با کم زینہ کے بیمارے رازے لات سر بس کے باران ورے گی دا باران نا بچو دا پار بس کی گی ہاں جی دشمن رازی زناور رازی آگے نا با بچو دا پار بس کی گی لیکن خلیل اللہ دا اللہ حکم پسر سرگو بانے قبل روان شو بی بی چھو کتلا چھ دمرا مہربان خاؤنا ما دل تبریدی شان آواز ورکی لا من تکلنا یا ابراہیم آئی ابراہیم علیہ السلام دل تمچھا تبریدی خلیل اللہ وازم نکئی شاتم نگوری اسن اللہ خپشی بی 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 آلمنی نونی علویلا من تکلنا یا ابراہیم ما شاء اللہ مشرانشتا اولاد پلاران مخیتناس دی پزڑبانی او منٹ دا پارا لگ دا صبر کانے کی دا
تو چی دی زنا باہر ملک پا سفر باندے روانے کراچے سفر باندے روانے کور نزے ساد زلس کے فیتوی توجہ شتا کنا بچی تا گورے نشٹنگے دے لور تا گورے نشٹنگے دے بی بی تا گورے نشٹنگے دے حالان کے کورشتا کاروبارشتا عزیز تر برشتا دارمشتا خستا دزڑس کے فیت دے نو دام زڑکے راولا نا عزیزشتا نا تر برشتا نا رشتا دارشتا نا کورشتا نا کلشتا خلیل اللہ چیزی نو دو زڑ بس حالو نو بی بی وی الہ من تکلونا یا ابراہیم فی مکان لیس فیہا ماؤن ولا انیسو او خلیل دا اللہ دلتا مچا تبردی نو بشتا نپ نظر انسان رازی خلیل اللہ شاہتا نگوری شاہتا نگوری بی بی پویشوا چھ بار بار زوینا کو ماؤ دے شاہتا نگوری حکم دا بلی غاڑی ندے نو بی بی وردوی آلہ امرک بحازا او سڑیا اللہ در طویلی دی چھ دا سوکا خلیل اللہ وی آو ماتا اللہ وی لیدی بی بی وردوی دمرا مضبوط ایمان دمرا مضبوط ایمان بی بی وردوی فائز اللہ یو زویون اللہ پا مخد خالا با مونگا چری نخرابی سبحان اللہ سمرا مضبوط ایمان چلو اللہ با مونگا خرابی ابراہیم علیہ السلام را روان شو اس ورت جنت المعلا وی دمکی مکرمی ادیرہ دا او گن شمیر صحابم پکی خخ دی او دا اللہ دا حبیب مشر بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا او دو بچی قاسم و عبداللہ پکی خخ دی او دا گورا مبارک ادیرہ دا دا دو ادیری دی خیاو دا مکی ادیرہ دا غیت جنت المعلا وی یو دا مدینی ادیره دا اغیط جنت البقیع وی نبی علیہ السلام وی وی دا قیامت پورز بانی با چیز دا قبر نرا پاس ما دا مدینی والا جنت البقیع والا براشی او زما دے کس طرف تا بودری گی انتظار بکو ما اغا جنت المعلا مکی والا برازی آب زما خی طرف تا ادری گی صحابی وردی قربان مونگس طرف تا و مکی والا خی طرف تا وی بچی آغا ملمان دی تاس قربانی او دا دا مکی ادری والا دا مدینی ادری والا دا با ما سرخی و گس طرف تا ولاری او پا دا سی حال کی با زر قیامت میدان تروانی موددی خلق و شفاعت بکو ما سبحان اللہ اللہ لزمونگم دا غزے کی دا دفن حصو کی آمین دا زرن وائے کنا دا دا خپل کلی دیرہ در بانی دیرہ گرانا دا وی آگا دیرہ دیرہ گرانا دا خواہ دا دا اللہ ملمانا مکی والا حجلت عمری لسوک دیرہ چا ملمانا دی دا اللہ ملمانا ستا زیارت لدر زیرہ قبر آگا جنت المعلا لزیب التبدل دعا کی دا حاجیان عمرو والا او دا مدینی دا تلون کی دا پیغمبر ملمانا دی چلار شی نو مدینہ کی دا جنت البقی زیارت لزی کنا آل تکی علماء ور تا بیانونا کی دا لویلوی خلق دے خواہ رولان دے پراتی دی زڑنا دعا خیجی کنا مفتو کی با دعا گانو کی دا دے خلق و رازی اللہ دی دا مونگا اصاسو دا غلط ہی سو کی بہرحال دا غزی تا خلیل اللہ را غی اس ورطا بی بیم نخکاری اس ورطا بچے نخکاری نو مخف خانہ کے بلبانے خانہ کعبی طرف تا ادری دو دعائے شروع کرا ربنا انی اسکنت من ذریتی دیکھیں فرق دیکھ ماں کے فرق رالو خواہ
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. يا رب ما خپل یو بی بی او دا غی نیاز بین بچه دل ترا وستو تارا دوی دل تزما کور ده. ما ته توجه کوي آواز در رسی خیر ده. دا خو مشینری دی کله با خراب کله با جوړی الله دې مونږ ورته جوړ ساتي. الہ العالمین تارا تویل دی چې دل تزما کور ده. ربنا لیقیم الصلاة. اے ربا تاوی زبدا دا دین مرکز گرزو ما. یا اللہ دا خوب اکل مرکز گرزی خو زما یو جڑا دا زما یو فریاد. فجعل افئدت من الناس تهوی الیہما. یا اللہ یواز دی خلق ور لراولی. یا اللہ الوگدہ تنددا بدل کم. یا اللہ لوگدا او تنددا. نو یا اللہ ورزقهم من الثمرات لعلهم یشکرونا. یا اللہ میوی والا ورکی دانوی ڈوڑے والا ورکی. وی یا اللہ میوی والا ورکی زکا میوا فروٹ خلق دو روٹے نباد اخری. وی ورزقهم من الثمرات. یا اللہ میوی والا ورکی. بہرحال خبر را نڈیر لری لارا واد بارکی میں خبر کولا لگ غیرتو کا سنت طریقی را جوندے کا. دا دمرا اگدوا کیا میدلا دا خلیل اللہ بیان کڑا لگ دا اللہ دین بانک لگ ادرے گا قائم ادرے گا زبردست ادرے گا. اللہ بدل عزت در کے لکا خلیل اللہ لچ اللہ عزت ورکو. اللہ دیر غیرتی بادشاہ رہے خود تلک لک ادرے گا مونگا کلک نو ادرے گا مونگا اللہ رور خپا کی گی ترہ خپا کی گی کاکا ماما خپا کی گی نبائی خیر کاکا ماما مخپا کوا سل رحمی ساتا سل رحمی مکٹ کوا دا خو گناہ دا دا خو گناہ دا. کلچ اللہ سل رحمی پیدا کڑا حدیث پاک دے دا اللہ ہر شیونی اولو چغے شروکڑے اللہ ارتوی ماما ماما وی نکا نازر پیدا کڑما خلق ما نشی پاللے. اللہ ورتوی مخا پکی گا چاچی تو پاللے جنت با والا ورکو ما او چاچی تو پریخوینو جہنم بدا غزیوی. اے گورا سل رحمی مکٹ کا وئی من پختانو خو اللہ دے معاف کیوی کالو شو خبری میں ورسرن نکڑی غم خادی ورسرن کو ما ناجی ناجی خیر گناہ دا مکاوا. نبی فرمائی سوچ غواڑی چ اللہ زما عمر کی برکت واچی زما رزق کی برکت واچی دے دی خپل خپلوانو سر رشتہ ساتی رشتہ ری ساتی. اللہ اللہ خو یو خبر دادا صلۃ الرحم بالاتباع لا بالابتداء. اے پلار سرا رشتہ ساتا رور سرا رشتہ ساتا خور سرا رشتہ ساتا ترور سرا ماما سرا کاکا سرا رشتہ ساتا خود قرآن و سنت پتا بیدارے کی نہ پا خلاف کی. دانا چستا ترا ماما کاکا خور چاچی مامی در دوئی چھنا دا کار بکے کو دے نکو نو زبا خپے موغا کار دو قرآن و سنت خلافی وی خیر دے مخپا کی گا کہ بیام خپا کی گی دا دے خپا سی خوچ اللہ خوش آلے. ہاں کچھر دا آگا خبر دو قرآن و سنت پرانا کیوی بیا بے نخپا کی دا علماء ناس دی علماء ناس دی عراف مقام دے دا جنت و دا جہنم مینس کی پدے کی بڑیر خلقم بھی ویو پکی آغا خلق دے چاگی دا اللہ پلار کی شہیدان شوی دی خمور پلار دی خپ دی شہادت لوے مقام دے
شهادت دا تقاضا کئی چرے دی جنت تلاڑ شی دا مور او پلار خبگان دا تقاضا کئی چی جہنم تلاڑ شی دا شہید با ال جنت تزی چی مور او پلار قیامت کیو بخی چی آغا نی بخل جنت تا نشیت لے سل رحم دا مقام دے دیو جن اللہ رب کریم قرآن کریم کے دخپل حق نہ باد حقوق العباد کے دمور و پلار حق و سل رحمی بیان وقضى ربك الا تعبد الا اياه وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى والمساكين دا سل رحمی نہ کر اے زما عزت مندو خپل رشتہ دار چه دو قرآن و سنت تابیدار وی نو آغا با نخبا کے خیر دے کستای او غم لنا دے راغلے نبی راغلے انسان کمزور ہے رے ستای او خادے لبنی راغلے خیر دے تا تبی دا خادے نی ویلی خیر دے نی دی ویلی سا خبر اخو نا رکنا مونگا ویو نا ولی وعدہ در بائیں راغے وزد نحیرم دا اوری جی پا ما کمی دے یا سڑی پتا اوری جی نا کمی دے خود انسان بنی آدم دے ہیر راغلے و ما نا ہیر وے کنا او خیر کا ہیر نوے نو وس با منو چی تا تا میں ویلے وے چی راشا ستا عزت با منو شکولے اے صحابو کی دا تکلفات نو عبد الرحمن ابن عوف وعدہ کڑے پیغمبر تا پتا نشتا چی راغے جامعہ چولی وے عبد الرحمن دا سنگ جامعہ دی قربان وعدہ میں کڑے وے ولیمہ دے کڑے دے وے نوے لڑ شو ولیمہ ہوگا کنا گورا نبی علیہ السلام ورد داو نویلی چی عبد الرحمن راستان وادوری جی پا ما کمی دی نا گیلے تی نو نکڑا مڑی جوندے مور سر اپری نکو پختانو کیلی اللہ دا سی نکی سوک دا نا پاتشو اللہ وی مخبا می ملک پن کن خیمات دا وادن دیویلی دا سنت طریقہ ندا بھائی خیر دے حیر شوی بیتینا وس بینو او تا غیرتو کزا چاگہ در تنیدی ویلی لار شریف بازار کی او کلو مٹی راوڑ آگا تو شا بچے تیاری کو مبارکے در راغلے ما خود دم را بیاستا سر کی مغڑی نشتا کنا بیاستا موز دیتا نشتا نو معلومی گی بیاتا دوری جو غلوی دی عزت غل نوی بارحال زما عزت من دو دا شیب بن کو یارا خان زما عزت من دو دی شیزونو خیال او ساتای سلہ رحمی قائم ساتای خیر دے کچا تا تا دا غم خادے نیویلی ندے وی کنا خو تخپلا رشتہ قائم ساتا ستا بیمار پرسے لسوک ندے راغلے تورزا ستا ملی لسوک ندے راغلے تورزا ستا دے رشتہ دارو جنازی لندے راغلے تورزا اس خبران دا اللہ بدل دیر لوی اجر در کی لوی خوشالے بدل در کی دا دے خبرو خیالو ساتا او بائی که یو رشتہ دار اگر تا یو گناہ طرف تا یو جرم طرف تا راغواڑی نبیا بتا اگر سر داغی ملگرتیا نکے ذکر اٹولو نار لوی رشتہ آگا دمور پلار دا خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام پلار اور تویل علم تنتہی لارجمنک وحجرنی ملیہ وے بچی آداد توحید بیان بری پریدے داد اللہ دین تا دعوت بری پریدے او کن پریدین اے بچی آغم خادم دن جدا دا آغم خادم دن جدا دا زما کور نوزام پلار دے خلیل اللہ دانوین چھے ولی پلارا نبر خپکو مانا نا اے پلارا ستا اوچت مقام دے ستا اوچت مرتب دا دیکی شک نشتا خو اللہ سر خود نشم برابر علیہ السلام علیکہ سبحان اللہ اے بابا تا خپکو لے شم خو اللہ نشم خپکو لے سلام علیکہ اللہ سورہ عنکبوت کی ہوئی وَإِن جَاهَدَاكَ
الا ان تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. الله وی او زما بندا د مور پلار خدمت کوا داغی پا خزمت بانی بتال از جنت درکو ما. خدا خبر یاد ساتا کدا مورو پلار دید اللہ خلاف تراغوارینو اللہ وی فلا تطعهما بیا بین منی. صحابی ایمان روڑے دے مور راغلی دا پنور بانی ناستا دا او سر تور سر نور تا د مکی ناستا دا او د مکی دا سی نور دے. علماء کرام وی دا سی گرمی واچی چابا وخا کی خوانی مگنٹ باد برالو دا نور پا توبانی باپا خوا دا سی گرم زمکرا مور نور تا ناستا دا. بچی پسی سوال جواب لی گلو واللہ لا آکل طعاما ولا اشرب شرابا ولا استظل بظل حتی تکفر بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے بچیا واللہ کا نیو نوڑے روٹے اخرما زده دلوگی نمڑ شما نو اللہ کا یو گوٹو بوس کما زده تند نمڑ شما نو اللہ کا دده گرم ورنا سوری تشما خیر دے زده دنور پده توبانی مڑ شما ترسو پوری چی داد اللہ پیغمبر پری خود لینی او کافر شوی نیم. سمر سخ امتحان دے مور لوی رکاوٹو گرزی دو صحابی حریان دے سبکم اللہ آیات نازل کو دو مور پلار لوے مقام دے خو کدا مور پلار دی و ان جا خدا کالا ان تشرک بی کدا مور پلار دی زما دشمنے ترا غوارینو اللہ وی فلا تطعهما بیا بین منی. بیا با مور پلار بخپل کار کئی تو با اللہ منی او دا اللہ رسول با منی قرآن با منی پیغمبر با منی دا سی با کوئی انشاءاللہ گا خیر طولن الوی حق دا اللہ دے و بیا دا غد پیغمبر دے رستو بیا مور و پلار و خز و بچی دا رستو دی منگنن دا مور پلار بچی خز مخکی کرده و اللہ و دا اللہ رسول مرستو کرده رے زکا خوز مونگ دا ودونو دا حل لے کر زکا زمونگ پا ودونو کی دمامی دی رسمون و رواجون دی اللہ خپو مخلوق پک خوشحال دے کچری منگا اللہ و داغا خبر مخکی کڑے وے داغا دا پیغمبر خبر مخکی کڑے وے نو دا سی خبگارون بنا رات لے دا لانجے کنجے بنا جوڑے دے. برحال زمائی عزتمندو کوششو که خپل ودونا دا قرآن و سنت پا تعلیماتو بانی رنگ که وادر آلو مولانا سیب سرکین جی زما دا زوی وادر دی پا کم طریقه و کم تراتا چلو خیا زما بچه ودیگی دا اللہ دا پیغمبر لونه واده شوی دی ما تا چلو خیا پا آغا طریقه سو خود پیغمبر امتی ما خیر دی دا طول دنیا دی خپی خود چه اللہ دا آغا پیغمبر خوشحالی دی تا دین ویلی شی او چه دا دی پابندی اکڑا یر تا دا غیرتو که اللہ با پتا دا دینا زیاد غیرت کئی خو مونگ دا غیرت مونگ بس دیکھ دا پری خو مزم رما نسڑیا نمرے اللہ دیر غیرتی بادشاہ رے خلیل اللہ دا پلار خانی و نوابی للت ورکڑا آغا کور پری خو جیداد پری خو اے پلار دا وقت دا بادشاہ پیر دے دا نمرو دا آغا طول خانے نوابیل خلیل اللہ لطا ورکڑا او دولا سا دوخ پی دا بی بی سر روو تو اللہ والا عزت ورکو دا بادشاہ لوری والا ورکڑا او اللہ دا آغی پا اولاد کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کو دا دا اللہ دا مخ بدلہ ملاو شوا او اللہ امام گرزولو انی جائلو کا لنناس اماما یرک موتا لگا قربانی اکڑلا لگ غیرت مک اللہ با موتا تم دیر الوی خوش شالے نصیب کی اللہ رے پری خبر و دا عمل توفیق نصیب کی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.